لا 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 انا او به صبر راغی دا غلک لګی دی هغه پتیله د خې سمسې وې لګی دی پروګرام روان دی خیره او لکه حق له پروګرام دی او ان شاء الله دا چکر بند مزدار یا تیر چکر هم و سم دا چکر مزدار دی خیره او ان شاء الله شه به پیوري ای شاباش برحمان دې سي کار دې کنه ته سارو زناورې ته زناورې بیا خو په وای دې نه بل نشته اے کما کل سکا دے دے فضا اور جی تتا سو صحیح پا کہنا تے اجے پتہ برست لے سنگ میں پتہ دے لگی جا نا بیان کرن شی ہاں ہاں جس کا مو ہے نا ہاں کہ دے پخلی دا پتہ کینے نا دا پیسانی پتہ پا لگی ہاں یو بہ خرو زو نا تو خسے لگو تے نوڑی کتا سو مت سمسے پھے خو نا نا لا سامسي غا او خد سيرو لا دا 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 سيدي يا دا هو دا ملنگانو ملنگانو دا ملنگانو بول جيرو نيو لو نيو ملنگانو ملنگان تولي وني علي ولي وني ما دا خبر او کرے گا نا جتا تو قال تے کہ پتلو تو ولاڑی ہے ها بندرا کہے گا سکنے کہ وہ یوسا کہ وہ بل سکو امنگ ودل تے کہ بدی بیا بین اور زولی اور دا بین نے ام محروم کلی دا ستڑے دا سالور بجی دی ها نور راستر سی چل کے بتا سوال دا نافی مند دی اوپر خبر کڑی ہو او تقریبا ٹائم سر ہے تم سلور بجے سلور بجے شو او سار چرا وتم نی وچے برس کے دہل نے برگی نو دا دنیا کې نه جوړه ده کنه ټول خلک پاتې دي اوسې کو نه دي دا دا چې موږ نه کوم وروسته دا هغه څه ولې مخکې کوو خبر سره بلې دا څنګه موږ هغه تاسو نو